بسم الله الرحمن الرحیم. زه اکرام الله تاسو ته د هاوس اف وزډم د پلیټ فارم نه د جنرال ساينس په یو نوی لیکچر کې چې دا مخاطب یم. په تیر شوی لیکچر کې چې دا مونږه ډي ان اے ریپلیکیشن چې دا هغه ډیسکس کړو. نننې لیکچر چې کوم دی هغه زموږ د په بیکټیریا باندې او بل ټاپک چې دی هغه د انټروډکشن اف جین انټو ا بیکټیریوم چې بیکټیریا څه ته وایي او بیا مونږه یو جین چې دی کم ډیزایر جین چې دی هغه یو بیکټیریوم ته څنګه انټروډیوس کو څنګه انزرټ کو دا به چې دی نن مونږه ډسکس کو. نو اولنې راځو بیکټیریا له چې بیکټیریا څه شی دی. نو بیکټیریا چې دا فلورل دی او د دې سینګولر څه دی بیکټیریوم. بیکټیریوم دا سره سینګولر دی صحیح ده او پلورل څه دی بیکټیریا. دا بیکټیریا چې دا یونی سیلولر ارګانیزم دی صحیح ده. موږ ته پته ده چې یو یونی سیلولر ارګانیزم دی او بل څه دی ملټي سیلولر ارګانیزم دی. یونی سیلولر ارګانیزم هغه ارګانیزم دی چې هغه د یو سیل نه چې دی هغه جوړي. دا غي اگزامپل څه دی بیکټیریا شو وایرس شو ایټسټرا صحیح ده. بل ملټي سیلولر ارګانیزم هغه سیل نه چې هغه ارګانیزم چې هغه د ډیرو سیلونو نه جوړي. دا غي اگزامپل څه دی هیومن بیگ انسانان هغه څه دی ملټي سیلولر ارګانیزم دی. نو دا بیکټیریا چې دا یونی سیلولر ارګانیزم دی مطلب د دې دا چې دا د یو سیل نه چې دی هغه جوړ شوی دی صحیح ده. په دې بیکټیریا کې چې دی نو ممبرین باونډډ نیوکلیس. ممبرین باونډډ نیوکلیس چې دی دا په دې بیکټیریا کې چې دا پریزنٹ نه وي صحیح ده. په هیومن بینګ چې موږ د انسانانو کوم سیل والو پرسکا دا سیل شو صحیح ده. نو په دې کې چې دلته صحیح ممبرین باونډډ نیوکلیس چې دی هغه پریزنٹ دي خو په بیکټیریوم کې چې دی دا ممبرین باونډډ نیوکلیس چې دی دا پریزنٹ نه وي صحیح ده. بل د دې کریکټریسټکس څه دی چې سنگل کروموسوم په دې کې څه پریزنٹ دي سنگل کروموسوم پریزنٹ دي صحیح ده. دا یو کروموسوم چې دا پریزنٹ دي په دې کې صحیح ده along with ان ایکسترا کروموسومل ډي ان اے. خو په دې کې یو ایکسترا کروموسومل ډي ان اے چې دا هغه هم پریزنٹ دي. یو پکې صحیح کروموسوم چې دی هغه پکې پریزنٹ دي او ایکسترا کروموسومل ډي ان اے پکې پریزنٹ دي چې هغه ته موږ سوایو هغه ته موږ وایو پلازمیډ صحیح ده. دا د دې ته موږ سوایو پلازمیډ صحیح ده. دا یو ایکسترا کروموسومل ډي ان اے دی صحیح ده چې ته موږ بیا سوایو پلازمیډ وایو صحیح ده. او دې پلازمیډ ته موږ ویکټر هم ویلی شو صحیح ده. ویکټر ورته ځکه ویلی شو چې دا جین چې دی هغه کیری کوي صحیح ده. لکه فرض که دا یو د دې بیکټیریا سیل نه موږ دا یو پلازمیډ چې دی دا آیسولیټ کو د دې سره موږ چې دا ډیزایر جین چې کوم دی هغه سره اټیچ کو او نو دې دا جین څه کو د ډیزایر جین چې دی دا دې کیری کو د یو دغه نه د یو جنریشن نه بل جنریشن ته. دې ته موږ ځکه وایو څه ورته وایو ویکټر ورته ویلی شي صحیح ده. اوس دا پلازمیډ چې دی دا ایزیلی آیسولیټ کیدای شي صحیح ده. دا د دې سیل نه چې دی ایزیلی چې دی دا جدا کیدای شي او بیا چې دی دې ته واپس مونږ انسرټ کولی هم شو صحیح ده. د دې سیل نه جدا کولی شو او دې ته یې واپس څه کولی شو انسرټ کولی هم شو صحیح ده. نو پلازمیډ کین کیری ا فارن جین انټو ا بیکټیریوم. نو په دې کله چې دا پلازمیډ چې دا مونږ د دې نه څه کو آیسولیټ کو صحیح ده. دا پلازمیډ مونږ د دې نه آیسولیټ کو صحیح ده. د دې سره مونږ څه وکړو یو ډیزایر جین چې دی هغه سره اټیچ کو صحیح ده. دا یو ډیزایر جین چې دی هغه سره اټیچ کو صحیح ده. نو پلازمیډ کین کیری ا فارن جین انټو ا بیکټیریوم اکټ از ا کیریئر اف جین. نو دا څه چل کولی شي دا چې دا یو فارن جین چې دی هغه کیری کولی شي صحیح ده. دا یو ډیزایر جین یو فارن جین چې دی هغه د پلازمیډ سره چې دی هغه څه کو اټیچ کو. نو دا چې دا پلازمیډ چې دی دا ډیزایر جین یا فارن جین چې دی دا کیری کوي. نو د دې وجه موږ ته دې څه وایو کریئر اف جین ورته هم ویلی شو صحیح ده. نو دا و شارټ ډسکرپشن د بیکټیریا په باره کې چې بیکټیریا څه شی دی صحیح ده. اوس راځو مونږه چې انټروډکشن اف جین انټو بیکټیریوم چې مونږ یو جین چې دی دا په یو بیکټیریوم کې څنګه انټروډیوس کوو څنګه انزرټ کوو. د بایو ټیکنالوژي یو ټیکنیک دی چې هغې ته مونږ څه وایو جینیټک انجینیرینګ صحیح ده. دا یو ایډوانس فیلډ دی صحیح ده په بایو ټیکنالوژي کې صحیح ده. په دې کې مونږ څه چل کوو یو ډونر ارګانیزم چې دی هغه راواخلو صحیح ده او په هغې کې مونږ یو خپل ډیزایر د ډونر ارګانیزم د ډي ان اے سره مونږ خپل ډیزایر جین چې دی هغه اټیچ کو او د هغې نه مونږ چې دی خپل کم پراډکټ چې دی هغه واخلو. نو دې ته مونږ څه وایو جینیټک انجینیرینګ وایو. دا یو ایډوانس فیلډ دی صحیح ده په بایو ټیکنالوژي کې صحیح ده. نو په دې کې ټو ارګانیزم چې دی هغه یو صحیح ټرانسجینیک ارګانیزم. ټرانسجینیک ارګانیزم اوس مونږ کم ارګانیزم ته وایو. ټرانسجینیک ارګانیزم هغه ارګانیزم دی چې په دې کې صحیح فارن جین چې دی هغه پکې پریزنټ دی صحیح ده. نو هغې ته مونږ څه وایو ټرانسجینیک ارګانیزم صحیح ده. هغه
ارګانیزم چې پاغه کې یو فورن جین چې دی یا یو ډیزایر جین چې دی هغه مونږه انسرټ کړی نو هغه ته مونږ سوایو هغه ارګانیزم ته مونږ سوایو ټرانسجینیک ارګانیزم. بل څه د ډونر ارګانیزم هغه ارګانیزم چې داغه هغه چې څه کوي یو جین چې دی هغه ډونیټ کوي. یو ډیزایر جین چې دی هغه مونږ د دې کم ارګانیزم نه چې یو ډیزایر جین یا یو فارن جین رالو هغه ته مونږ سوایو هغه ارګانیزم ته مونږ سوایو ډونر ارګانیزم. نو د دې پروسس څنګه کیږي چې مونږ دا جین چې په دې بکټیریا کې څنګه انسرټ کوو څنګه انټروډیوس کوو. صحیح ده. د دې پروسس لرازو. صحیح ده. پرس کا دا یو د ډونر ارګانیزم چې دی هغه سره سیل ده. صحیح ده. په دې کې دا څه نیوکلیس ده په دې کې دا څه پروت دی ډي ان اے پروت دی. ټیک ده. دلته یو ټرانسجینیک ارګانیزم ده چې هغه ته موږ سوایو بکټیریا وایو. صحیح ده. دلته د دې کروموسوم پریزنټ دا سره سب پریزنټ دی پلازمیډ پریزنټ دی. پاولنی سټپ کې موږ څه چل کوو آئیډینټیفیکیشن اینڈ آیسولیشن اف جین. موږ له چې کوم ډیزایر جین صحیح ده دا غي موږ څه کوو آئیډینټیفیکیشن مونږ کوو هغه معلومه لکه فرض ک په دې یو سیل کې چې دا موږ یو ډیزایر جین چې ده نو د دې په دې ډي ان اے کې باول چې دا غي موږ آئیډینټیفیکیشن وکړو. صحیح ده چې دا فرض ک دا یو ډي ان اے ده نو په دې کې دا جین په کوم ځای کې پریزنټ دی. صحیح ده. دلته پریزنټ دی دا جین که دلته پریزنټ دی که دلته پریزنټ دی. نو آئیډینټیفیکیشن به موږ وکړو څنګه دا جین دی یو ډیزایر جین چې کوم موږ لا پکاري موږ د رالو. صحیح ده. نو دا غي اول بس وکړو آئیډینټیفیکیشن هغه به وویژنو. صحیح ده. بیا به چل وکړو اینډ آیسولیشن اف جین او دا غي دا پرس ک دلته دا جین پریزنټ دی نو دا دی به موږ څه چل وکړو آیسولیشن وکړو دا به دی ډي ان اے نه څه کو کټ کو. صحیح ده. فرام ډونر ارګانیزم د کم ارګانیزم نه چې مونږ چې ده څه کوو یو ډیزایر جین نالو نو اول به دا غي څه کو دا هغه ارګانیزم په ډي ان اے کې بس چې چلو کو د جین آئیډینټیفیکیشن بو کو او دا غي آیسولیشن بو کو. صحیح ده. پاولنی سټپ کې به دا چلو شي. صحیح ده. اوس په دویمي سټپ کې څه چلو شو انزایم ریسټریکشن. صحیح ده. یو انزایم پریزنټ چې هغه ته موږ سو یو ریسټریکشن انزایم وایو. صحیح ده. هغه څه چلو کی کټ جین فرام ډي ان اے اف ډونر ارګانیزم. دلته چې دا جین پرس کې پریزنټ دی. صحیح ده. نو انزایم چې هغه څه چې هغه ته موږ سو ریسټریکشن انزایم وایو. صحیح ده. هغه څه چلو کی دا جین پرس کې پریزنټ دی نو هغه راشي دا جین چې د دې جنا کټ کی. صحیح ده. دا فرض کا دا جین چې ده د دې نه کټ کو. صحیح ده. ها isolated gene. صحیح ده. attached with plasmid DNA attached وس چې چلو شي په بل سټپ کې په دریم سټپ کې څه چلو شي مونږ چې ده د دې ټرانسجینیک ارګانیزم یا بکټیریم نه چې ده مونږ دا پلازمید چې ده دا آیسولیټ کو. صحیح ده. دا مونږ راواخلو. صحیح ده. په بل سټپ کې مونږ څه چلو وګو دا آیسولیټ کړه کم جین چې دا مونږه آیسولیټ کړل. صحیح ده. د دې ډي ان اے نه څه چلو وکړو دا جین چې کوم مونږه آیسولیټ کړل دا ډي ان اے نه. صحیح ده. دا د دې پلازمیډ سره دا پلازمیډ چې دا کټ کو. صحیح ده. دا پلازمیډ چې دا کټ کو او څه چلو شي دا جین چې کوم دی دا څه چلو کو دا د دې پلازمیډ سره اٹیچ کو. دا د پلازمیډ سره اٹیچ کو. صحیح ده. څه چل مونږ وکړو یو ډونر ارګانیزم سیل واغستو. صحیح ده. یو ټرانسجینیک ارګانیزم واغستو چې هغه مونږ سو بکټیریا وي. صحیح ده. اوس چې مونږ کم جین چې ډیزایر جین چې کم جین چې مونږ لا فکر دی. صحیح ده. هغه مونږ چې وکړو دا اول نه آئیډینټیفیکیشن وکړو او آیسولیشن وکړو. صحیح ده. د کار پرس کدلته دا جین پریزنټ نو د انزایم چې هغه تم غسو یو ریسټریکشن انزایم وایي. صحیح ده. دا غي پترو باندې مونږ چې دا جین چې دا کټ کو دي نه. صحیح ده. د ډونر ارګانیزم د ډي ان اے نه. صحیح ده. بیا بل بکټیریا کم ټرانسجینیک ارګانیزم چې دا غي نه مونږ چې چلو کو دا پلازمیډ چې دا آیسولیټ کو. صحیح ده. په بل سټپ کې مونږ چې دا پلازمیډ چې دا کټ کو. صحیح ده. دا پارت وتی کټ کو. صحیح ده. او په تړ سټپ کې مونږ بیا څه چلو کو دا پلازمیډ چې کم ده د دې سره کم مونږ چې ډیزایر جین چې دا کټ کړل. صحیح ده. آیسولیټ کړل د دې ډي ان اے نه هغه د دې سره څه کو اٹیچ کو. صحیح ده. نو بیا دې دوانو دې ګوره ویا
اټیچ جین پلس پلازمیډ ډي ان اے دې ته موږ څه وایو ریکمبیننٹ ډي ان اے وایو دا ګور دا سره دا پلازمیډ ډي ان اے دی که نه دا پلازمیډ ډي ان اے دی دا سره پلازمیډ ډي ان اے دا سره اټیچ جین دې دواړو ته موږ په شریکه څه وایو recombinant DNA صحیح ده اټیچ جین پلس پلازمیډ ډي ان اے دې ته موږ څه وایو recombinant DNA دا اټیچ جین دی دې سره د لاندې څه ده پلازمیډ ډي ان اے دی صحیح ده دې دواړو ته موږ څه وایو recombinant DNA وایو صحیح ده ها اوس دا recombinant DNA چې دی دا موږ دلته په بل یو بیکټیریا چې دا هغه پریزنټ دی صحیح ده چې چل مونږ وکړو دا ریکمبیننٹ ډي ان اے په دې بیکټیریم کې چې دی انټروډیوس کړو دا بیکټیریا مو دا په دې دا ریکمبیننٹ ډي ان اے په دې بیکټیریم کې څه کو انټروډیوس کو په دې کو انزرټ کو صحیح ده اوس به د دې 20 منټ بعد چې دی د دې بیکټیریم چې دی هغه سیجل کیږي ملټیپلیکیشن کیږي او دا به موږ له سره کوي دوه بیکټیریم به موږ له راکوي صحیح ده چې په هغې کې به صحیح دا کم ریکمبیننٹ ډي ان اے چې دی په دواړو کې چې د هغه کې به پریزنټ وي صحیح ده نو دا چې دی 20 منټ پس چې دی دا ډیوایډ شو صحیح ده دا بیکټیریم چې دی دا بیکټیریا چې 20 منټ پس چې دی د دې ملټیپلیکیشن کېږي دا ډیوایډ کېږي بیا 20 منټ پس چې دی د دې ملټیپلیکیشن وي دا به څه ته دا به یو بیکټیریم ته کنورټ دا بل دا به داسې 20 منټ پس چې دی هغه ډي ملټیپلیکیشن وکړي دا به ته چې دی بیا ډیوایډ شي نو په دې طریقه باندې چې دی که موږ ریکمبیننٹ ډي ان اے چې دی هغه ورسره هم ډیوایډ کېږي نو د یو ریکمبیننٹ ډي ان اے نه موږ له څه راکړو دلته څلور ریکمبیننٹ ډي ان اے چې دی هغه موږ له راکړو نو دا چې دی موږ بیا موږ له څه راکړي دا جین چې دی د دې نه بیا موږ خپل ډیزایر پراډکټ چې دی هغه حاصلو ډیزایر پراډکټ چې دی هغه بیا حاصلو موږ ته پته ده چې جین چې دی دا څه چل کوي دا پروټین چې دی هغه جوړوي صحیح ده که فرض که په دې نیلز کې چې دی کوم پروټین پریزنټ دی نو هغه څه چل کوي دا جین چې دی د هغې لپاره یو مخصوص جین پریزنټ دی چې هغه څه چل کوي هغه انفارمیشن ورکوي که دا نوکونه چې دا موږ کټ کړو نو دا چې دا واپس کټېږي نو دا صحیح چل کېږي دا جین دی له انفارمیشن ورکوي نو دا کم پروټین چې دی دا بیا ورسره کټېږي داسې دغه شانتې د هیر چې دی د هغې ټول دپاره څه انوالو دی د ریسپانسبل دی جین چې دی د پروټین سینتھیسس دپاره څه دی جین چې دی هغه ریسپانسبل دی صحیح ده نو د کله چې د دې نه مونږ څه چل وکړو دا ریکمبیننٹ ډي ان اے چې دا مونږ ډیزایر ډي ان اے چې دی هغه مونږ له څه چل راکړو هغې مونږ له چې دی په ډېر لږ ټایم کې چې دی هغه راکړو او د هغې نه بیا چې مونږ خپل پراډکټ چې دی هغه حاصلو اوس یو کوېسچن دی چې دا ټرانزجینیک ارګانیزم دا مونږ بیکټیریم ولې اخلو نو د هغې یو ریزن دا دی چې بیکټیریم چې دی دا ډېر فاسټ چې دی هغه ملټیپلیکیشن کوي 20 منټ کې چې دی دا خپل څه کوي ملټیپلیکیشن کوي صحیح ده ملټیپلیکیشن کوي صحیح ده او بل د دې کم ریزن څه دی دویم ریزن یې دا دی چې دې کې چې دا کم پلازمیډ پریزنټ دی صحیح ده دا ایزیلی څه چل کېدی شي آیسولیټ کېدی شي مونږ جدا کولی شو د دې بیکټیریل سیل نه او بیا ورته انزرټ کولی شو دا دوه ریزن دی چې د دې ریزن د دې وجې په بنیاد باندې چې دا ټرانسجینیک ارګانیزم چې کوم دی هغه مونږ څه اخلو هغه مونږ څه بیکټیریم اخلو نو مونږ څه وایو چې د انټروډکشن اف جین انټو بیکټیریم چې جین به مونږ څنګه بیکټیریا کې چې دی هغه انټروډیوس کوو څنګه انزرټ کوو د هغې پروسس مونږ وایو په اولني پروسس کې څه چل وشي identification and isolation of gene from donor organism یو ډونر ارګانیزم یې د هغې په سیل کې مونږ چې دی کم ډیزایر جین چې کم جین چې مونږ له پکار وي صحیح ده په ډي ان اے کې مونږ ته پته ده چې په هغې کې څه ډي ان اے څه نه جوړ دی جین نه جوړ په دې کې مختلف قسم جین چې دی هغه پرزنټ دي نو کم ډیزایر که مونږ هغه جین چې مونږ له پکار وي د هغې مونږ څه چل وکړو نه آیډنټیفیکیشن وکړو د هغه چې دی وپېژنو صحیح ده او بیا ایسولیټ کړو د هغې ډي ان اے نه چې دی هغه جدا کړو صحیح ده
د یو انزایم په مدد سره چې هغې ته موږ څه وایو ریسټرکشن انزایم وایو صحیح ده د هغې په مدد سره چې دی موږ دا جین چې دی دغه ډي ان اے نه چې دی کټ کړو او د دې بیکټیریم کم ټرانسجینیک ارګانیزم چې دی د دې بیکټیریم نه دا پلازمیډ چې دی دا څه کو آیسولیټ کو صحیح ده دلته آیسولیټ کو بیا دا پلازمیډ چې دی کټ کو صحیح ده دا څه چلو کو دا کټ کو او کم ډونر ارګانیزم نه چې کوم موږ جین اغستی هغه د دې پلازمیډ سره څه چلو کو اټیچ کو صحیح ده نو دا بیا په بل سټیپ کې څه چلو کو دې دواړو ته بیا موږ څه وایو جین او پلازمیډ ډي ان اے چې کوم دی دې دواړو ته موږ ریکمبیننټ ډي ان اے وایو دا ریکمبیننټ ډي ان اے چې دا بیا انټروډیوس کو په یو بیکټیریم کې صحیح ده بیکټیریم چې بیا چې دی څه چلو کې خپل ملټیپلیکیشن کوي 20 منټ پس هغه دوه راکړي دوه بیا څلور راکړي دغه شان چې د دې ملټیپلیکیشن کېږي او د دې نه موږ چې خپل ډیزایر کم پروډکټ چې موږ له پکاري هغه چې دی موږ حاصلولی شو نو دا نننی ټاپک زموږ که د چا څه کوېسچن تاسو کمنټ سیکشن کې هم کولی شئ وټساپ ګروپ په ذریعه هم کولی شئ تھینک یو